خلاصة تذكرة حضرة نوح عليه السلام. نوح عليه السلام دالله پاک مشهور نبی دے دد دنم سرا منصوب پا قرآن پاک یو مستقل سورت دے چه داغن سور نوح دی دین علاوہ پدری سلوی خزائنو کی دد ذکر پا قرآن کریم کی راغلے دے دا حضرت آدم علیہ السلام و دا حضرت نوح علیہ السلام پمینس کی زرکا لا فاصل دا دد عمر هم اگدو نا سوا پنزوس کال دا دا اللہ پاک دا دین تبلیغو که او خلقو تی دا یوخ دے دا عبادت که ولو دعوت ورکو مگر پا دمرا اگد وقت کی صرف اتیا سڑی مسلمانان شو دا قوم نوح حالات حضرت نوح علیہ السلام تا چل اللہ پاک نبوت ورکو نو پا دا وقت حصو پا کلمہ توحید باندی نو طول بود پرستو هر قسم سجدی او دا غیر اللہ دا عبادت تیاری وی اللہ پاک پا انسانانو باند رحمکو حضرت نوح علیہ السلام تیخ پل فرمان ورکو او دا دوی دا ہدایت دا پاری راولی گلو لکا ارشاد دے ولقد ارسلنا نوحا الى قومه فلبث فيهم الف سنة الا 50 عاما او بشک منگ حضرت نوح علیہ السلام دی قوم تا رسول لیگو اغپ دوی کی 950 کالو پا بلزے کرشاد مبارک دے ولقد ارسلنا نوحا الى قومه بے شک منگو لی گلو نوح علیہ السلام قوم خپلتا او سور یہود کی دی ولقد ارسلنا نوحا الى قومه انی لکم نذیر مبین بے شک منگا اولی گلو نوح دخ پل قوم پا طرف باندی بے شک زتا سلاوی را ان کی خکار یما دعوتی الاللہ حضرت نوح علیہ السلام خپل قوم تا دلا پاک پیغام رسولو حضرت نوح علیہ السلام پا ہرا طریقہ باندی قوم پوہک پخکار ہم او پا پٹ باندی ہم او پا مشور ہم چی اللہ پاک باستا سو گناہ معاف کی لکا دللہ پاک فرمان دے ثم انی اعلنت لهم و اسررت لهم حضرت نوح علیہ السلام ویل چی اے زما قوما تاسو دا خدے پاک بندگیو کئی ستاسو پا مال با زیاد والے راشی او ستاسو اولاد با ہم زیاد شی او قاد سالی با ہم ختم شی ہمیشہ با بارانو نوریگی ستاسو پا باغونو کی با میوی زیادی شی تاسو پا خداوندی کریم عقیدہ ساتے دا خدے پاک شکر ادا کوئی اللہ پاک تاسو لا سمرا مضبوط اسمان جوڑ کرے دے مرس پوک میں ستوری او ٹولی تاسو دا پارا اللہ پاک جوڑ کری دی دا دعوت و تبلیغ انتہا عرض دا چی حضرت نوح علیہ السلام پا ہرا طریقہ پو اکڑل لکا سنگ چی اللہ پاک ارشاد فرمائے لے دے ما لکم لا ترجون للہ وقارا بے شک مونگا لی گلے دے نوح علیہ السلام پل قوم لرا او بے شک ازتا سلاوی را ان کی اخکار امام دا چی عبادت مکوی مگر دیو اللہ پاک عبادت کوی تحقیق زویری گما پتا سو دا عذاب دور زیدر دون کی دا قوم حضرت نوح علیہ السلام لرا دروغ جن کول حضرت نوح علیہ السلام دیر پا نرمی سر خلقو تا دا اللہ پاک پیغام رسولو لیکن خلقو دی دروغ جنو گنلو او دا دا خبری اون منلا پس اونو کال دا سی تیر شو سمرا نسلونا بدل شو کم سڑے چی با دا دی بدبختو نا دا مرگ تا نزدی شو نواغ باورستو پاتو کسانو تا وسیعت کولو
چه خبر دار ده حضرت نوح علیہ السلام خبر ممنی او د خپل پلار نکا طریقہ مپری دی دا بوڑا لی ونی شوی دی زمونگا عمرو نتیر شل دا زمونگا پا دروغ وعدو سراوی روی دا دوی سوعدا ریختینی نشولا دا حضرت نوح علیہ السلام دا سپکولو دا پار بی وارو وارو ما شمان دا ورستو ناور پسی کول دیل پارا چی دا پوری خندا مسخریو کی او اغوی بدبخت و بادم را پکن او ویشتو چی دا بدن او مخ مبارک نبیوی نروانی شوی لیکن حضرت نوح علیہ السلام تا اللہ پاک دم را صبر و حلم ورکڑے او چی باوجود دا دی دم را ظلم هم اغا دا دعا کولا چی ای زما پر وردگار زما قوم بخا کدوی ما او پی جنی چی نبی دینو زما بیاد بیبان نکوی دا جاہلو نا پوہ دی بیا هم قوم نمنلا او وی ویل چی ستا پتا بیدارو کی مالدار نشتا بلکی چی پا مونگ کی کم زلیل و غریبانان دی اغستا تا بیدار دی او تا مونگا پزان سلوی نوینو بلکی مونگا پتا گمان کو دا دروغ جنا بدای عزهور اللہ پا تفریاد دا مخکنو خلقو پا عمرنو طاقت و قد و قامت کی برکتو اوس چی سمرا زمان و رست و رازی دمرا عمرنا کم دی طاقت او قد قامت هم کمیگی لکا چی نوح علیہ السلام دا خلقو دا اسلام روڑلو نا بالکل نا امید شو نا اوس یا اللہ پاک تا فریادو کو او دا دعای اکرل اے زمان ربا ما خپل قوم د شپې او ورځې پوه کړ لیکن هغوی زما د نصیحت او تبلیغ نه زیات وتښتېدل د الله پاک د طرف نه تسلی حضرت نوح علیہ السلام ډیر تنګ او مایوس شو چې کله سخت پریشان شو نو پروردګار فرمایل لکه چې ارشاد دی و اوحی الى نوح انه لن يؤمن من قومك الا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون مونگ وحی وکړل نوح علیہ السلام تا چې چا ایمان روڑو اغوی روڑو او سوک ایمان روڑلو والا نشتا بست د دوی په غم باندې پروا مکوا د ابلیس دوک بازی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې د حضرت آدم علیہ السلام سلویخ زامنو جوڑی جوڑی وی چې پکی حابیل قابیل صالح عبدالرحمن او شیط علیہ السلام چیاغتا حبت اللہم وائی ٹھولو رنو مشرید تاور کڑوا دد پا اولاد کی سلور بزرگانو سواع یعوث یعوق او نصر حضرت عروہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ودد حضرت آدم علیہ السلام پا اولاد کی ڈیر نیک سلوک اولوی بزرگو حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ وائی چدا دین دارا ولی اللہ او ڈیر خلق دد معتقدو کل چی دا وفاد شو نو خلق من جوران شو او دد پا قبر باندی کی ناستل او جڑا ویرون شو روکلل ابلیس لعین پا انسانی شکل کی راغے او یه ویل چی دا دی بزرگ یادگار قائم کئی چی آغا هر وقستا سمخی تبی ٹول خلق دارای خوخ کرلا ابلیس دا دی بزرگ تصویر جوڑ کو او دوی یه او درولو چی دای اوکت خلق با یادولو او ٹول خلق با لتراتلو بیا ابلیس دی خلق تو وجل چی تاسو دلری نرازی زد تاسو لادیر تصویران جوڑو ما تاسو دا دیادگار پا طور باندی اگنی او پا کورنو کی او ساتی دا خبر خلق تا خوخشوا لیکن دا بلی پیڑی خلق و پا خپلو کورنو کی ایخی دا دی تصویران و عبادت شورو که دا دی بزرگ نمو ودو دارنگا دا سوا یعوث یعوق و نصرهم عبادت شروش بدای عزهور پا عربو کی دبوتان و عبادت پا بخاری شریف کی دی چی دا قوم نوح بوتان اهلی عرب و آخستل دا
دمة الجندل كي قبيلة كلب دود عبادت كولو أو هزيل قبيلة دسوا عبادت كولو أو قبيلة مراد أو قبيلة بنو عتيفة جد الصرف زي وسيدن كيو دوي دا يعوث عبادت كولو أو همدان قبيلة دا يعوث عبادت كولو أو أهلي ذي كلا قبيلة حمير دا النصر بوتمن الوالاو تفسير ابن كثير دا عرب نور بوتانا جدكم بوتانو ذكروا شو داغينا علاوة دا عرب نور بوتانو جداغي با عرب عبادت كولو دبني ثقيف بوتلاتو او دبني سليم عزا او دبني غطفان او بني نزير او بني سعد او بني بكر هم عزا بوتو او دا اهلي قديد او مثل المنات بوتو او اهلي مدينه هم ددي بوتانو زيارت لتلل او اساف نايلا او بلد اهلي مك بوتانو اصافي حجر اسود تمخا مخبا صفا غنڈي باندي ودراوليو او نايلا دركني يماني مخا مخو او هبولي خاص پا كعبكي دن نايخيو دا غطو بوتو ات غزل وڑو دا جنگ پا وخ با دا دنو مخستيش ابو سفيان دو حد پا جنگ کی را مدد کرو چی اعل حبل دا دی پا جواب کی حضرت عمر فاروق رضي الله تعالى عنه ويل الله عز وجل دا حضرت نوح علیہ السلام پا قوم چکل طوفان راغے دید نفس دا پینز غڑ بوتان دا شیطان پا خودلو دا شگونا خلق روخ کلو بیائی دا دوی عبادت شروع آغا دادی ود سواع یغوث یعوق او نصر تفسیری حقانی دا حضرت نوح علیہ السلام بد دعا کول کلا چې نوح علیہ السلام د هدایت نه نا امید شو اول نا پاکم د وحی وی په ذریعه باندې خبر ورک چې اوس په دې کې څوک هم ایمان نه راوړي بیا نوح علیہ السلام هم به دعای ته لاسونه پورته کړه لکه چې فرمان الهی دی وقال نوح الرب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا ويل نوح علیہ السلام زما رب په دې ځمکه د کافر د اوسېدو ځای مه پرېږدا د حضرت نوح علیہ السلام کښتۍ پروردګار عالم د حضرت نوح علیہ السلام دعا قبول کړلا او د کښتۍ جوړولو حکم یې ورک په تفسیر ابن جریر او ابن ابي خاتم کې دي چې حضرت نوح علیہ السلام یو ناو کړلا چې تر سلو کالو پورې لوی دا بیا یې هغه کټ کړل او تختې یې کړي بیا یې کښتۍ جوړول شروع کړل نو خلق به خندا کوله چې په دې خشکۍ کې د کښتۍ څه ضرورت دی او څنګه به چلیږي حضرت نوح علیہ السلام جواب ورک چې ډیر زر با تاسو ګورئ او بعضی سلف ویل دي چې حضرت نوح علیہ السلام ته د الله پاک حکم شو چې لرګی کټ کا او تختی جوړ کا بیا کښتۍ جوړ کا په سلو کالو کې کښتۍ تیار شولا بیا په مکمل تیاری دو کې سل کال نور لګیدل د کښتۍ اوږدوالی اتیا لاسو او پلنوالی پنځوس لاسا بیا دننه او بهر انکړی شولا د قطاده رضی الله تعالی عنه قول دی چې اوږدوالی دولس سوه ګزو او پلنوالی شپږ سوه ګزو او دننه لوړوالی دیرش ګزو او د دې درې چتونه هر یو چت لس غزا او چتو او په لاندې چت کې ساروي او ځنګلي ځناور سوار کړ او په منځنۍ حصه کې انسانان او په بره حصه کې مارغانو دروازه په پلنوالي کې لګېدلې وه او کښتۍ د برنه بالکل بند وه په کښتۍ کې هر سیز جوړه جوړه سوار کړی شوي وو تذکرة الانبیاء خود کی دن کے تنور دل پاک ارشاد مبارک دی
حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور تردي چراغلو حكم زمونگا أو تنور جوش وهلو مونگا اويل چه پدي کشتي کی دهر قسما جوڑ جوڑ سوار کئي او دخپل کور والا خلق سوا دا غنا چې پاغوی د عذاب خبره دا ول نشوي دا او لګو خلقو په دې ایمان راوړیو تنور خود اور زیدی لیکن دو بو دوم رڈی روالے او چی د تنور نه هم ابرا او خټ کی دلی حضرت مجاهد او حضرت شعبی رضی الله تعالی عنه فرمایي چې دا تنور په کوفه کې وو بلکې د ټولې دنیا چینه تاند شوی یو ځای باقی پاتې نشو د نباتاتو زرغونی تخم هم په کشتی کې خې شوی وو په کشتی کې د ټولو ناول په مرغانو کې دره مرغان سوار شوی وو او د ټولو نه وروستو خر سوار شو نو ابلیس لعین د خر په لکۍ پورې ونښته او د خر دوه مخکې خپې کشتۍ کې ورسېدي او وروستو د ابلیس لعین د بوج نه درنه شوه اوچتولې نه شوه بل خوا حضرت نوح علیه السلام جلتی کولا آخر حضرت نوح علیه السلام فرمایل رازا اگر کتا سرا شیطان هم دے بیا خرو شیطان دوان روخت بدای عزور پشیر تبا بخارا چول دا ابن ابی خاتم حدیث مبارک دے چه رسول اللہ مبارک فرمایل چه حضرت نوح علیہ السلام چه کل ټول سارو پا کشتی کی سوار کلل نو خلق ویل چه دا شیر پا موجود گئی که با ساروی سنگ آرامو کی نو اللہ پاک پا شیر باندی تبوا چولا شیر دا تبی دا وجنا بے ہوش پروتو ساروی پا آرام سرو دینا اول پز مکا دا تبی بیماری نوا حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چه پا کشتی کی سوار سڑی او خزی اتیا کسانو تفسیر ابن کثیر لیکن پا تفسیر عزیز کی دی چه دا حضرت نوح علیہ السلام دری زامن او دا دو بی بیانی وینزی او غلامانو او اتیا سڑی دا دینا علاوہ پا کشتی کی سوارو پیشو مگی او دا خنزر وجود کلا چه پا کشتی کی سوٹی او غشیان وغیرہ جمع شول نو الله پاک حضرت نوح علیہ السلام ته حکم وکړ چې د هاتی لکۍ ته زور ورکا حضرت نوح علیہ السلام هم داسې وکړه چې د هغې په نتیجه کې یو خنزیر نر او ښځه پیدا شول دوی په راتلو سره په کشتۍ کې موجوده ټوله ګندګي وخوړه او صفا یې کړله دارنګ چې کله مګه د کشتۍ په غاړه راغلله او د دې د لنګر رسۍ یې کټ کوله نو الله پاک حضرت نوح علیہ السلام ته حکم وکړ چې د شیر د دوانو سترګو په مینځ کې گزار ورکا حضرت نوح علیہ السلام هم داسې وکړه چې دا غینه یو پیشو نر او خزر وتلو او دوی دوانو په مګه باندې حمله وکړله او د رسۍ کټ کولو نه منع کړله د کشتۍ په اوبو کې تللو ودرېدله حضرت نوح علیہ السلام حکم ورکړ چې ټول په کشتۍ کې کینئ لکه چې ارشاد دی وقال ارکبوا فیها بسم الله مجریها ومرساها ان ربی لغفور رحیم نوح علیہ السلام فرمایل چې کشتۍ کې سوار شئ د الله پاک په نوم د دې تلو ودرېدل دي بے شکا زما رب بخون کے او مہربان دے ددی کشتی تل ہم دا اللہ پاک دنم پا برکت دی او ددی ادری دل ہم دا اللہ پاک دنم پا برکت دی دکن عان بینی نوح غرق دلو کشتی دو بو پچپو کی دغر پشانی تلا لکا چی دا اللہ پاک فرمان دے وهي تجري بهم في موج كالجبال
دا خبر کی دی چی وچ پر آغلو کنعان غرق شو پا دغا وقت حضرت نوح علیہ السلام فریادو کو لکا جی فرمان الہی دے ونادا نوح ربه فقال ربی ان ابنی من اہلی آوازو کو نوح علیہ السلام خپل رب تا عرضیو کو اے زما پروردگارا زما زوی زما د کورو او ستا وعده رښتینې ده او ته د ټولو حاکمانو نه بهتر ذات یې. الله پاک په جواب کې رشادو فرمایلو الله پاک فرمایل اے نوح علیه السلام بے شک هغه ستا د کوروالو نه نه دی د دکار خنو تاله داسې سوال کول بالکل نه دی پکارو چې تا ته داغې علم نه وي. زتا تا نصیحت کو ما چی تو دنا پو ہونا نشی. حضرت نوح علیہ السلام دخپل ربنا معافی اغختلا لکا چی ارشاد مبارک دے قال ربی انی اعوذ بکا ان اسألک ما لیس لی بی علم. نوح علیہ السلام ویلے زما پروردگارا بیشکاز پنا غوارما چی زتان آغا سوالو کما چی داغی علم نوی ماتا او کت ماتا بخنو نکی او رحم او نکی نو زباد نقصان والو نشما. کشتی دا بیت اللہ تواف کول کشتی دا اللہ پاک پا حکم دا سمندر پا چپو کی تیری دلا او اللہ پاک دا دی کشتی مخد مکی مکرمی پا طرف کو بیا غی سلوی خورزی دا بیت اللہ شریف تواف کولو بیا اللہ پاک اسمان از مکی تا دو بودر ولو حکم ورکو دا اللہ پاک ارشاد مبارک دے وی فرمائے چی از مکی تیری کا اوبا او اے اسمانا بندی کا اوبا بیا اوبا اوچی کڑی شوی او کار پورا کڑی شو کشتی پا جودی غر باندی ادری دلا او اوی لیشو چی پا ظالمانو باندی لعنت دے. ثمانین علاقہ بیا نوح علیہ السلام دا غزینا کارغ اولی گلو چی دا خوشک زی خبر روڑا کارغ پا مردارا خوراک کولو لگیا شو وقت دیر تیر کورانغو. نو حضرت نوح علیہ السلام کن تر اولی گلا آغی دا خوشکی خبر روڑو. حضرت نوح علیہ السلام چی کلا دا خوشکی خبر ووری دا نو دا جودی غر نارا کز شو او دا آغا زین یو کلے جوڑ کا چی دا آغی نمی ثمانین کی خود بیانی تا یو رز دا سحر پا وقت چی خلق پاسی دل دا هر یو خبر بدلی وی اتیا کسانو مختلف اتیا جب ویلی چی پاغی کی اعلا جب عربی وام. حضرت نوح علیہ السلام تا اللہ پاک طول جب ازدکللی حضرت نوح علیہ السلام بدا طول پخپلا جب کی پویاول. حضرت قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چی حضرت نوح علیہ السلام پا کشتی کی مسلمانان درجہ پلسم تاریخ سوار کل کشتی پا مشرق و مغرب کی تاوی دلا پشپگ میاشت کی پا جود غرو درے دلا بیا دا محرم پا میاش کی دا عاشور پا ورز خلق دا دینا کد شول او پا دا غورز خلق رو جونی ولا. تفسیر ابن کثیر دا عاشوری رو جا پا مسند احمد کی دی چی جناب سرور عالم یهودیان دا عاشور پا ورز پا رو جنی ولولی دل بیا اتنا تا پوسو که چی پا دی ورز تاسو رو جولی نیسی آغوی اویل چی پا دی ورز اللہ پاک حضرت موسیٰ علیہ السلام او بنی اسرائیل د دریاب نا تیر کړیو او فرعون یې سر د خپل قومه غرق کړی و او په دې ورځ حضرت نوح علیه السلام په جودی غر باندې راکوز شوی و. پس دغو پیغمبرانو د الله پاک شکر ادا کړ او روجې ونیولا. بیا حضور علیه السلام فرمایل چې د موسی مونږ زیات حقدار یو او د روجې نیولو هم زیات مستحق یو. بیا حضور علیه السلام او صحابه کرامو په دغو ورځ روجه ونیولا. تفسیر ابن کثیر طوفان تر سلویختو ورځو پورې و. شاه عبدالعزیز
محدث دهلوي پخپل تفسير فتح العزيز کی لکلی دی چه حضرت نوح علیہ السلام شپگ میاشت پکشتی کیو پلسم رجب پکشتی کی سوار شول او لسم محرم د عاشور و رضبان دی راکس شو د طوفان و بسلوی خرزی دزمکی ناراواتی او د اسمان ناوری دی سلوی خرزی و بزیاتی دی بیا و بلگی لگی کمی دی شپگ میاشتی پس بیا زمک اخکار شولا تفسیری عزیزی حضرت نوح علیہ السلام دا انگور بوٹے لگا ولا روزة العلماء کی لکلی دی چکل حضرت نوح علیہ السلام دا انگور بوٹے لگا ولا نو ابلیس راغ او پا آغا بوٹی پوکی وکا نو آغا اوچشو حضرت نوح علیہ السلام تا دا دی دیر تکلیف رسید آغا دا دی پا وجا غمزد و فکر مند شو ابلیس ور تراغ او داغ نی دا دی غم دا سبب تا پوسکا حضرت نوح علیہ السلام ور تا صورت حال بیان کنی ابلیس ور تا ویل چه اے دا اللہ نبی کتا دا دی انگور دا بوٹی شنکا والغواڑ نو ماتا او سی زنو دا قربانی کولو اجازت راکا حضرت نوح علیہ السلام رتو ویل اوکا پا دی ابلیس یو دا شیر یو دا میلو یو دا پلانگ یو دا گیدر یو دا سپی پشان خوڑن کے دلون بڑے پشان چاپلوس او دا چرک پشان تیز آواز والا زناور زبح کڑل او دا دی زناور وینه دا انگور دا بوٹی پا جرلکی واچا ولا دا انگور بوٹی فورن شین شو او پا دی بوٹی او قسم انگور لگی دل دی نمخ کی بس رف یو قسم انگور لگی دل دی وجی نا دا شراب اسکلو والا دا شیر پشان بہادر دا میلو پشان تی قوی دا پلانگ پشانی غسناک دا گیدر پشان آواز کونکے دا سپی پشان جگڑ والا دا لمبڑی پشان چالاک و چاپلوس او دا چرک پشان آواز کونکے جوڑی گی دا دی نپاس دا حضرت نوح علیہ السلام پا امت باندی شراب حرام کلیشو حیات الحیوان دا حام ابن نوح علیہ السلام جوندی کی دلو ابن جریر رحمت اللہ علیہ دا حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نقل کری دی چہ حواریینو دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام تا درخواستو که چہ تا دا اللہ پاک نا دعاو کا چہ اللہ پاک یو دا سی سڑے جوندے کی چہ غد نوح علیہ السلام کشتی لی دلیوی چہ مونگا دا غد کشتی پبارکی معلومات حاصل کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا یو ڈیرین خورو چہ تکللا بیائی و فرمائیل پی جنی دا سوک دے خلق و اویل چی اللہ دا غرسول با پویگی حضرت عیسیٰ علیہ السلام و فرمائیل چی دا قبر دا حام بنی نوح علیہ السلام دے بیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام پخپل لرگی دا دیرے او اہلا او اوی ویل دا اللہ پا پا حکم باندی و چت شا نو دا غ وقتی و بڑا سڑی دا سر نخوری و سندلی و چت شا حضرت عیسیٰ علیہ السلام مرتو فرمائل چه آیات پا بڑا توب کی وفات شوے وی اغا اویل چه زوزوان مڑو ما لیکن اس میں پزڑکی دا یر پیدا شوا چه قیامت شو دیویری بڑا کلما حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائل تا دنوح علیہ السلام کشتی لیدلی وا اغا اویل او لیدلی میوا حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائل داغی پبارکی بیانو کا اغا اویل چی کشتی دولس سوا گزا اگدوا او شپک سوا گزا پلنوا او دادری چتوا پا یو کی سارویو او پا دویم کی انسانانو پا دریم کی مارغانو او کلا چی دا زناورو غوشان دیر شو نو اللہ پاک نوح علیہ السلام تو فرمائن چی دا تی لکی اخوزوا دا حضرت نوح علیہ السلام پا خوزولو دا آغین نر او خزا دو خنزیران روتل دا کشتی گندگی اخوڑلا زنو روایاتو کی دی چه ده خنزیر نامگ پیدا شولا بیا چه کلامگو کشتی کٹکول شورو که نو حکمو شو چه ده شیر پتندی بانده گتو لگوا داغینا ده پیشوگانو جوڑ پیدا شولا
اغوی مگی اوز غلولی بیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائل چه حضرت نوح علیہ السلام تا دخاریو دڑو بیدو علم سنگو شو اغویل چه حضرت نوح علیہ السلام دخاریو د معلوماتو د پارا کارغو لی گلو اغا پلاش باندی کی ناستو یعنی پا مردار کی ناستو او نا وقت اکران غی دی و جنا نوح علیہ السلام کارغتا دا ہمیشہ ویری دو بدعا اکللا بیا حضرت نوح علیہ السلام کن ترولی گلا آغی پخپلا مخوکا کی دزیتون دونی پانا روڑلا او آغی پخپلو پنجو کی اوچ خور روڑلا دین معلوم شوا چی او باوس او چی شوی دی نوح علیہ السلام داغی پا غاڑا کی دا امن ڈالی واچ ولا زکاغ پا امن کی دا او ورطی دا محبت دعا اکڑلا دیو جناغ پا کورنو کیو سیگی بیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائل دللا پاک پا حکم چیت سنگوی آغا سیشا پا دغا وقت آغا مڑے بیا دوبار خورش ابنی کسیر دا حضرت نوح علیہ السلام عمر مبارک دا حضرت نوح علیہ السلام دا عمر پا بارک سو اقوال دی نه سوا پنزوس کان لخو پا تبلیغ کی تیر شوی او پورا عمر دا بعضو پا نسبان دی پینزل لسوا کال دی او سو کوئی چی سوار لسوا کال دی او سو کوئی چی اول لسوا کال دی واللہ اعلم بالصواب.